زما نوم دی حامد او زه د پښتون سټوډنټ فیډریشن جنرال سیکرټری د شبقدر ډیګری کالج زه ابلس په غلط پیملې کې راغلی او ما سه پوسټونه د پی ټی آی کړی وو زه په هغې باندې له ټولو عوامي نیشنل پارټۍ د ملګرو نه معذرت غواړم او بله دا چې موږ د معراج خان د خدمت او هر څنګه منډې ته تیار یو او د خپل مشر باچا خان او د ولی خان سبایان یو موږ هر قسم منډې ته د هغې هم تیار یو د عوامي نیشنل پارټۍ لپاره موږ خپل سر هم ورکوو ان شاء الله تعالی زه واپس خپل عوامي نیشنل پارټۍ ته راوړم او ما خپل کور ته راوړم زه دې خپل کور ته واپس رالم او ان شاء الله زما پلار زمونږ ټول خاندان په دې نیشنل پارټۍ کې دی او زه چا خبرو کې راغلی وم ما پی ټی آی ته دغه کړی و خو مو سره شمولیت نه دی کړی موږ هم دې عوامي نیشنل پارټۍ کې وو د دې هر قسمه منډې هر قسمه تلې ته تیار یو او زه خپل مشر معراج خان او نور مشران چې کوم دي د هغوی نه معذرت غواړم ما نه غلطي شوې وه چې ما دا پوسټ کړی و او د پی ایس ایف چې کوم ملګري دي د هغوی نه معافي غواړم ما دا پوسټ کړی و په دې باندې زه پیمان یم او ان شاء الله زه به عوامي نیشنل پارټۍ کې واپس ما اتحاد وکړو او دې زموږ کور دی موږ به هم په دې کې عوامي نیشنل پارټۍ کې زه د جنګریز خان او د امجد خان کتو ځای په دغه باندې راوختم دې عوامي نیشنل پارټۍ ته واپس او زه دوی ډېره شکریا ادا کوم چې دې ما له دومره عزت راکړو د میډیا ته یې کینولم نو مننه د جنګریز خان او